سلام له خورشید دیو به خبرون ته خراغلاست. څارګر ملي اداره وای د میدان وردګو په مرکز کې دغه اداري اړوند پرې قطې د ترسره شوي ځان مرګ بریت تر راه له خپل یو شمېر کسان سره وژل شو. دغه بنسټ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره زیاتوي دغه کس چې قمندان نومان نومېده تېره شپه نږدې 12 بجې د میدان ښار په شاوخوا سیمو کې په یو هوایي بریت کې وژل شوی دی. سرچینې زیاتوي په دې بمباریو کې د نوموړي اووه نور کسان هم وژل شوي دي. ویل کېږي د میدان وردګو په مرکز کې د څارګر ملي ادارې پورې اړوند پرې قطې د دوه ورځو مخکې په ځانمرګي موټر بم برید کې شپږ د سرتیري وژل شوي او نږدې شپېته نورې ټپیان دي. د پولیسو پنځه منصوبین د کورنیو چارو وزارت له وروستیو امریو د تمرد له امله له خپلو دندو ګوښه کړی شول. دغه پولیس چې د کاپیسا او پروان د امنیه قمندانې او همداراز د پروان او میدان وردګو د پولیسو د روزنیزو مرکزونو غړي وو له دې امله له خپلو دندو ګوښه کړی شول چې د اپراسیون ریاست له اجازې پرته کابل ته دننه شوي وو. کورنیو چارو وزارت یو ځل بیا ټولو پولیسو ته لارښوونه کړې هغه منصوبین چې د پولیسو د موټرو په وسیله کابل ته راځي باید یوه ورځ مخکې له راتګه د اړوند اپراسیونونو د لارې د خپل راتګ په اړه ټول جزئیات د دغه وزارت د پلان او اپراسیون له عمومي ریاست سره شریک کړي ګنې پرته له هغې به له قانوني چلند سره مخ شي. ولسمشر غني نن سهار د یو لوړ پوړي دولتي پلاوي په مشرۍ د اقتصاد په نړیوالې ناستې کې د ګډون په موخه د سویس داووس ښار ته ورسېد. د ولسمشرۍ ماڼۍ د خبرپاڼې له مخې ښاغلی غني به د دغې ناستې په درېیمه ورځ چې ثبات به ترسره شي د افغانستان د اقتصاد د راتلونکي محوریت په اړه بحث کې ګډون او د اقتصاد د ودې او په سیمه ییز اتصال کې د هغه د څرګند رول په اړه هم وینا وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د ملي یووالي حکومت اجرایه رئیس په همدې موخه له دوو ورځو راهیسې په داووس ښار کې دی. د قطر په پلازمینه دوحه کې د امریکا او طالبانو د استازو ترمنځ خبرې به نن هم دوام وکړي. طالبانو د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي دغه دوه اړخیزه ناسته دوه ورځې مخکې وروسته له هغې پیل شوه چې امریکایي لوري د طالبانو اجنډا ومنله. تر اوسه یې دغو ناستو د پایلو په اړه څه نه دی ویل شوي. طالبان تر دې مخکې ویلي وو چې دا ځل به له امریکا سره له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو پر وتو او د نورو هیوادونو پر خلاف د افغانستان د خاورې د نه کارولو پر موضوع خبرې وکړي. او د سولې عالي شورا د دارالانشا مشر به نن په یو رسمي سفر چین ته ولاړ شي. د دغې شورا ویاند وایي محمد عمر داوزی به په دې درې ورځني سفر کې له چینایي چارواکو وغواړي چې پر پاکستان فشار راوړي څو طالبان اړ کړي چې له افغان حکومت سره مخامخ خبرو ته کښېني. نوموړی سره له دې چې د امریکا او د طالبان د استازو ترمنځ د خبرو دوام ته هیلهمند نه دی خو تر شپږو راتلونکو میاشتو پورې د افغان حکومت او طالبان ترمنځ د مخامخ خبرو له پیلېدو خبر ورکوي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله امد.